لاړم اغل ته کی چا او دا ټریکټر چې کوم ځای خاطه یاړی دغه ځکی چا اوت شوی ده مولوی صاحب سردیالا پکشو کی مولانا رضوان صاحب هغه جمعیت کې اعلان وکړ ته چندې مندې وکړې نو ماشاء الله کار یې په روان کړو ڈیم نے ڈیر ٹول کا لے چلی جی ٹول کا لے دو ڈیم نے والے تھا چینلے ڈیر خوشحال تھا جمعیت کی اعلان کرے ہو کر دیا جاری ہے دل تک ایڈیا ہم چھا ہو دو جمیل پیٹ والا تھا کہ